زما ډیرو قدرمندو عزتمندو مسلمانانو ورونو، نن ما یو مختصر شانتي ویډیو وکتله، نو یقینا زړه مې ډیر ودردېده او ډیر خفه شوم. ویډیو په دې مناسبت باندې هغه به زه تاسو ته په آخر د دې ویډیو کې هم پلی کړم. هغه ویډیو کې یو مسافر رور دی په خارج ممالکو کې چې په هر ملک کې دی، که هغه په سعودي کې دی، که په انګلینډ کې دی، یا که په نور د افغانستان څخه خارجي ممالکو کې دی، د مسافرۍ ورځې شپې سبا کې او د مسافر ورور ټول دغسې د سختیو او د مشکلاتو او د مصائبو او د تکالیفو نه ډک زندګي تېروي. نو هغه ورور دی لاسګاډی یا کراچۍ روانه کړې ده، نو ډېر په بې دردۍ سره د بره ځای نه څخه راولویږي او ښکته ولګېږي. نو ډېر خوار خوار وګوري. ډېر زه هم پې خفه شوم چې دا ویډیو مې وکتله. دا څه تعجب وړ نه دی چې یعنې دا ولې راولوېده. په دې کې به هم اله العالمین هغه ته اجر ورکوي، خو البته د تعجب وړ دا ده چې د دغه ورور شاته فامیلي چې کوم دا ښځه یې ده، ورونه یې دي، والدین یې دي، نور د کورنۍ نور غړي دي، دغه د کورنۍ ټول افراد د یو سره دا مصارف شروع کړي دي او مصرفونه او بې ځایه اصراف یې شروع کړی دی، او صرف په دې باندې نازېږي چې زمونږ چې کوم کس مو لیږلی، کوم غړی د کور مو لیږلی دی، هغه په خارج کې ګټه کوي. په خارج کې ځوړندې روټۍ نشته ده. په خارج کې دا نشته ده چې دی ډالر یا دی دراهم یا دی ایرو دی ګټي او یا دا په ونو کې راځوړندې دي. دا په ونو کې راځوړندې نه دي، دوی د لاړو په ځای باندې وینې توی کوي. دوی په ډیر مصائب او تکالیفو کې پراته دي. د دوی ظاهري شوشا مه وینئ. نو مطلب او غرضي خبره مې د دې ویډیو نه دا دی چې هغه که تاسو په داخل کې یاست، که په خارج کې یاستئ، که افراد مو خارج ته تللي دي او که نه په داخل کې ګټئ، اسراف مه کوئ. ځکه قرآن عظیم الشان کې اله العالمین د هغه کسان چې اسراف کوي د هغوی په باره کې ډېر ناشنا کلام کړی دی. قرآن کې الله پاک فرمایي چې ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین. یقینا دا مبذرین چې کوم دي، یعنې دا اسراف کوونکي چې دي، دوی وایي د شیطانانو ورونه دي. نو یعنې دا تبذیر او اسراف کول دا ډېر عظیمه ګناه ده او د دې څخه ځانونه بچ کوي او دا حرام ده. په دې باندې مه نازېږئ چې زمونږ افراد خارج کې دي. د خارج مطلب دا نه دی چې تاسو د بې ځایه اسراف کوئ، بې ځایه د پیسې الوزوئ. ډېر خیال کوئ. الاقتصاد فی النفقة نصف المعیشه. اقتصاد میانه روي په خپل نفقه کې نیمه زندګي.